د ورور نشنه سوال کړی دی وی آیا د فاطمه رضی الله عنها په نسل کې او په نسب کې څوک شتي نن سبا او کنه؟ او دا خلکو باره کې ته څه وایې چې هغوی دا دعوه کوي چې موږ د اهل بیت نه یو، که هغه په سنیانو کې دی که په شیعهګانو کې دی، او دا وایي چې موږ باندې صدقې حرامې، نو ته دوی باره کې څه د ده بل څه کار نشته؟ خو کیدای شي چې ما نه سیدان او میاګان دوی به خفه کوي، خو حق حق دی. حق څه دی؟ حق دی الحمدلله. په دې حق وینا کې د چا نه موږ سترګې هم نه سوزي، والله لازم که د پلار نه هم سترګې سوزي په حق وینا کې، پاتې لا بل او بل. او الحمدلله چې الله دا صفت ما ته نصیب کړی. مسله د نسبونو د غړي اهم مسله ده، مسله د نسبونو اهم مسله ده، او یادول پکار دي نسبونو. او زه د نن سبا دي ځوانانو ته وګورم یې سي زړه مې بوسوسي، دوی د خپل عاداتونه او قومونو نه منلي خبر. یو څو ته بهکې ما ورځې ما لکې ستاسو قوم څه دی، بل ته ټلیفون میلاو کوي زموږ قوم څه دی. سخت عجیب کې واچوله خانو قومی چې ویني غټ قومی یې خو په دې کې ته صحیح یار نور را دني مالو خو دغې کېونه خو درې ته وایم چې ګوره دا ګناه کبیره ده، ګوره چې د یو قوم نه نه یو ته وایي زه د قوم نه یم. دا هم نن سبا راوتې دا خبره چې موږ جي پلاني قوم کې یو. نو د صحابه کرامو کې بعض دي چې لکه ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته نسبونه ډېر یاد او زدن ابو صحابه کرام ته پوس کو، بلکه ابو هريره دا روایت ته بس سنن ترمذی کی شتی رسول الله صلی الله علیه وسلم تعلموا من انسابكم ما تصلون به ارحامكم. دا نسبونه قومون یا ساتیخ په ولیان خو مو ساتي کړي ته دغه په ټول کې چې دا پلانې دا پلانې دا پلانې ولي زګی چې د زما په قوم کې د زما په نسب کې نو په دې مسله باندې نه دی پوه شوی ډیر. بازو دی قومیت له دومره زور ور کړی دی چې دیني شاته غوړ کړی، بازو هغه دینداری د لسه قومیت د مسله بالکل شاته غوړ کړی، ډوړه په خطا دی. نو نن سبا ډیر خلک دا دعوه کوي چې موږ په آل بیت کې یو، خصوصا د بدعتیان نه دی او د صوفیا. دوی په دې کې چې د خلکو نه مالونه وخوري، نو به دغه لپاره مالونه خاص کړي او کنه خاص کړي ها وی دا پینزم ایسا یا لسم ایسا دا دا پلانی بابا مسو دا پارا دا اوی رازی خب برابر ور تکی دا منگا ایسا جیتی منگ لراک وست چی سوک دا چا حالات خرابی و کمزور ای او مزدوری نیشی کوا بس وی منگم جی اصل کی دا قوم کیو و دلم سبارا چیلے مال روان شو کاروبار سٹارٹ شو د دې د غره لپاره د خزعبلات او بدعات لپاره د خلکو مالونه خوراک او خصوصا په شیعهګانو کې او په صوفیانو کې دا ډیر زیات دي چې هغوی دا خبره ډیره کوي موږ د اهل بیت نه یو اکثر بګې دروغ وایي. ما ته یو څو مثالونه اوس ذهن کې راځي خو خبره برانه خوږ دشي. امام ذهبي رحمه الله تاریخ الاسلام کتاب کې په ډیرو خلکو باندې رد کړی وی دا نسب داو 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 بیا باخره کوي و هذا نسب مجهول دا خو مجهول نسب دی وکانه الاولى به ترکو خب داو چې د نوې ویل چې دې قوم کې ځکه چې نسب هم غلط ذکر کړي. شیخ او امام عبد العزيز بن باز رحمه الله دا غنه چې دا تاسو کو چې نسب په سره ثابتي چې او دا پلانې د اهل بیتونه دي. اهل بیت ته په ملک کې سیدان وي یو د میاګان وي غ پیران شو اوس به څنګه معلومو چې دا سړی په دوی کې دی او که نه دی. د هغې دپاره شیخ ابن باز رحمه الله دی قبر د هغه رڼا کي هغې څو طریقې ښولي دي ناشنا. اولنۍ مسله دا بیان کوي، اولنۍ طریقه دا ده چې په یو کتاب کې تذکره راغلي د قومونو ګوره کتابونه شتي د نسبونو کتابونه شتی او په کتاب کې دایي چې دا پلانې قوم پلانې کور پلانې سره پلانې نسب در دې سره تعلق ساتي.
نسبه ملاوی کی بازار کی کتابونه تل ملک لارش قومونو هر غلط قوم چې کوم داوی کتابی لای کی کوم شاخونه جوړ شوی دی بیا کوم زیری تلی دی په کوم علاقه کې وسیدل ټول تفصیل ورته وخی دیسر ثابتی شیخ بن باز رحم الله وی دویمه طریقه دا غی داده چې د دسره مضبوطه وثیقه یو پانه وسری شرعی وثیقه لکه د قاضیانو د طرف نه یا د معتبر علماو د طرف نه چې او داخلك په کوم خاندان کې دی د اهل بیت کې دی دریمه طریقه شیخ دا خولی دا د دوه شو دریمه طریقه دا ده چې په دې باندې گواهانی کم سے کم دوی کم سے کم سو دوا او دا گواهان مرشتینی چې او دا پلانی کور ولا دا پلانی قوم نه دی سلورمه خبره دا خولی دا چی پاغا علاقه کی دا خبر مشهوره ای چی او دا پلانه کور والا دا پلانه قوم ندی زکی چی دا طول خوب دروغ بانی غلی نیشی پاچی که دیکنه نو چی طول پی غلی دی دلیل لی بدی بانی چی دوی دا قوم نه دی ورسی دی بیو کنه سو طریقه شوی صدور چا تیر دی کتاب کی ذکر را غلی دوی متو ہے پانے کو سری چاگا علماء معتمد و علماء محکمی قاضی سری کلی دریم دو شاہدان کم سے کم سلو رمان کلی و علاقہ کی دا خبر مشہوری چی او دا پلانی قوم نی نبی عبدیسی او تنبیح دایت ساتی کتا دا ہر قوم نش نو دا تالا سفائدن ندر کئی چی کلی دا بکی تقوی او دا اللہ نیرانی انا اکرمکم عند اللہ أتقاكم بل ذكر الله من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة تاتي نيك عملك خزدك سرد شرط سرد وهو مؤمن ده بكي نشتي جي ده بلاني نسبك أبو لهب نسبك زرب رابر شك يشتي پیغمبر سوچت رره حكم زي كده جهنم كده أبو طالب توغوري ابو جهل ته وګوري ټول اوچت اوچت نسب والے د پیغمبر ته نږدې خلک خو څه فائده ولونه که بلال رضی الله قوم نسب نو او په جنت کې دي د نور صحابه کرام بدل ته مسلې د ستی چې ګوره صدقات بیا په دوی باندې هغه منلي چې کوم زکات او کفاره یې لکه واجبې عام صدقې په دوی باندې سدي هغه حلالي دي والله اعلم او کله کدی را گیر کو جی دی سی ویز پلانی کو پلانی و بیا خو تعالی مون صدقه نی شو کور زک و خلق وین په دې درو دی کریستیا چو زه دغه نه زنو بس او دله زکات او خره او کفاره او تی مسله کی نور تفصیل تم زل کی خدا سوالونه ډیر دی والله اعلم او زمانه بسو خفکی گینم په حق خبره کی کدل تسوک نیسی او سیدانو کی میاګانو کی مونږ دانه او چې ستابانی زمون شک شه خو ما طریقه و خو ده دیه ده پاره چه که ده چه شکی نو ده شک بسن ختمه ای ده اغی طریقه من گو خو نور الحمدلله خرشتی نی خلقشتی او خدیر دی خدرانه درانه خلق چه اغوی سر پورا شجر نسب کرو دی پورا او مشاران و ده خلق بطول گوهی ورکی خو بیا هم ده دوی ده خاصیت نیشتی چه دوی لبا پینزم ایسا ورکی و دوی لبا لسم ورکی و او دوی بچی دے دا دوی کور تبا دا دی نور قومونو جنکی وعدہ کی گئے دا دوی اغبا نور قومونو تا نو وعدہ کی گئے زکر چی بے پی اغوی مزدوری کی عفوان بے پی اغوی دا کور کار کی کچر تا وعدم شنو کار ببی وی کار ببی نکی او دا دوی پٹو تا چی سو کواوڑی ناغ پا زیبان دی گٹا کی او دوی چا تا خیریو کی نو پا زیبان دی دوڑا کی او دا ټولی غلطی خبری دا ټولی سری غلطی خبری